ګرانو کتونکو السلام علیکم تاسو ته زنن د مړز باره کې ویم اردو کې بټیر وای پښتو کې مونږه مړز وای مړز څه شی دی دا د تیتر د ذات یو وړه مرغۍ ده دی د خوراک او خلک ساتي جنگولو لپاره لکه هم د خوراک په کار راځي او هم د شوق لپاره خلکو ساتلي او جنگي غټ غټ شرطونه په دې لګي دا مرغۍ هجرت کولو والا مرغۍ ده د یو ځای نه بل ځای ته ځي د ژمي په موسم کې دوی بالکل غیبي شي او چې کله د غنمو موسم شروع شي نو دوی په ډېر مقدار کې را پیدا شي او ډېر زیات شي دا د دریابونو وادو علاقو ته ډېره ځي اول ته نرمه ګیا دانې تخم دا شی نه خوري دې میدانی علاقو ته حل راځي چې کله د هلته د پټېدو ځای ختم شي یا د خوراک ځای ختم شي مړز ښکار چې کوم دی دا د جل په ذریعه یا د دامونو په ذریعه کیږي په ټوپک باندې د ښکار نه کیږي د په پسلونو کې دل نه وي مړز ښکاریان شوقیان چې کوم وي هغې دې له مړزان ساتلي د ښکار دپاره هغې ته بلاره وي او هغې په پنجره کې بند کړي او یوې سي په تیاره کې او د فصل خواته کیږي چې په کوم ځایونو کې شکي چې دلته کې مړزان شته اول ته دامونه کیږي څه ټایم بعد چې دوی دا کوم بلارۍ ښودي دا اوازونه شروع کړي او په پټي کې دننه کوم مړزان شي هغه دې اوازونو ته راغونډ شي دغلته ورته دوی دامونه ښودي او هغه راغونډ شي مړزان په دامونو کې ور خلی یوا د ښکار طریقه د دوی دغه ده دویمه طریقه په فصل باندې یو سر ته جال خور کړي او د بل سر نه په پړې وال شروع کړي مړز چې کوم دی دی الوزي نه دی منډه وخي او چې کله دې اخري سر ته ورسي او په در رڼا ولګي نو دې دغه وخت کې پار شي او چې کله پار شي نو جال پہ خوري او پاکه جال کې راګیر شي دا د ښکار کولو طریقه ده مړز چې کله تا ویني دې پار کېږي نه دې به تختي او چېرته به پټېږي په فصل کې به پټېږي مړز چې کوم ځای مې دا خبرئ پاغه خاوره دې را وکنی او پاغه کې ځان مګي د ښکاریان ورته توګړه وای لکه دې خپل وزر مزر په دغه خاورو کې وخی بڼې وخی او ځان پاک کی په خاوره کې ځان پاکی دې ډېر ښکلې اوازونه کوي او د دې اوازونو په وجه باندې د ښکار اسان شي خلکو ته پته ولګي چې دلته مړزان شته دې کله نه کله شپې بنارې وخي یو مړز چې ښځه ماده کې مده د شپږونه دولسو پورې انډې اچي او د شپاړو ورځو نه واله د اتلسو ورځو پورې دا بچي کوي د دې ښکار په جون ستمبر او اکتوبر کې کیږي نن سبا په پاکستان کې د بټیر پارمونه چې کوم دي دا ډېر زیات شو خلک یې په ودونو کې په پاټو کې لالي داسې خلک پاټې کوي په هوټلو کې نن سبا بټیر عام ملاویږي که ستاسو زما دا خبرې خوښې زما چینل لایک کړئ بار بار به نوی پروګرام ګورئ.